بسم الله الرحمن الرحیم. د پی ټی ایم یا د پښتون د ژغورنې غورزنګ غوښتنې او اعتراضونه لا پر ځای دي. په پېښور کې د ارمان لوړی د شهادت په مناسبت دغه په څلوېښتمه په چې کومه غونډه جوړه شوې وله، هغه کې بیا هم احتجاجونه او همدارنګه اعتراضونه د منظور پښتین او دغه د ملګرو لوري هماغسې شدید وله. که څه هم تر ده د مخه ظاهرا د پاکستان ریاست او د هغې حکومت د پی ټی ایم مشرانو ته د خبرو اترو وړاندیز کړی و د مذاکراتو، ولې د پی ټی ایم مشرانو یو څه شرطونه درلودله تر څو دغسې خبرې د وخت ضایع کول وسی، ولی بیا هم ډیر زیات ګیلې او شدید نیوکه د پاکستان پر حکومت باندې. د پاکستان حکومت د پښتنو د قاتلینو په ملاتړ کې لاس لري. د پاکستان حکومت د طالبان او ځین نورو ترګرو پر منځ کولو سره هڅه کوي د پښتنو سیمه په پښتونخوا کې وځپي. همدارنګه په ټولیزه توګه باندې حتی د معارف او د پوهنې په برخه کې هم د پښتنو پر وړاندې یو شدید ظلم روان دی، او د پښتنو د مشاهیرو او د تاریخي سیرو د پیژندګلوي آثار هم د پاکستان په مکتبونو کې نه لیدل کیږي، او یوازې پښتنو ته هماغسې په سپکه سره کتل کېږي، هماغسې چې پخوا کتل کېدله. د پی ټی ایم حرکتونه لا په شدت سره روان دي. د پی ټی ایم د سیمه ییز او نړیوال ملاتړ هغه چې د یو مدني حرکت څخه مبارزه د حکومتونو حق بولي هغه لا په زیاتېدو دي. پاکستان کافي ډېر نور جنجالونه هم لري چې په هغې کې دوی کله وخت ناوخت د افغانستان په چارو کې هم چې ځینې مداخلې کوي، له شدیدو غبرګونونو سره مخ کېږي. هلته اقتصادي چارې هم د دوی ډېرې ټکنۍ شوي دي او ډېرو ستونزو سره مخ دي. د عمران خان حکومت د سیاسي اړخ هم له چیلنجونو سره مخ دی. په داسې وضعیت کې پر پښتنو د ظلم تداوم پاکستان ته څه انجام درلودلی شي، او د پی ټی ایم غوښتنې به څومره ومنل شي؟ پی ټی ایم یا د پښتون تحفظ مومنټ کې خبرو ته حاضري کې باید څه ډول مذاکرات وسي؟ اکثرا په پاکستان کې پنجاب هڅه کړې د پښتنو سره خبرې یوازې د وخت د ضایع کولو لپاره یو سوژه واوسي. هغوی پښتنو سره خبرې پلمه کړې او ځینې کسان یې تطمیع کړي، تر هغه وروسته د پښتنو حقوق په هیڅ صورت نه دي ورکړي. اوس به د پښتون تحفظ مومنټ څومره احتیاط څخه کار واخلي او څه ډول مذاکرات باید د پنجاب ریاست سره ولري؟ سلام، وخت مو خیر. ته دوه بحثونه خبرونه زمیر وایس څنګه زهر ته وړاندې کوم. درې قدرمن مېلمانه برا سره په دې مسله بحث وکړي. لیکوال او شنونکی ښاغلی عصمت قانع، سیاسي شنونکی ښاغلی ډاکټر طوفان وزیری، او د پښتونخوا سیاسي مبارز او دارنګ د غیزي د حالات او سیډونکی ښاغلی امتیاز وزیر، په خیر راغلی. خراغ راس قانع صاحب، د پی ټی ایم مبارزه لږ څه اوږده شوه، که څه هم ډېر اوږدې مبارزې ته لا هم اړتیا شته، ولې تر دې دمه یوازینی شین څراغ چې د پاکستان حکومت ورکړی هغه دا دی چې یو ځل د مذاکراتو وړاندیز وکړ. د پښتنو متواتر شکایتونه او اعتراضونه لکه د پرون د پېښور ناسته چې وه، دا به بالاخره نتیجه ورکړي په دغه شکل سره؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام پر تاسو استاذ، په درنو لیدونکو او اورېدونکو او ښاغلو درنو مېلمنو ته سلام. زه فکر کوم چې دا پیټیم فقط د زلو نسلونو څخه د مزاحمت یو ارمان اخیستی دی، یا په اصطلاح باندې هغه د مزاحمت یو یا د مقاومت په اصطلاح دغه یې اخیستی ده، مقصدیت یې اخیستی ده، هغه تحریک یې په خپل لاس کې اخیستی ده، او دا تحریک په نویو ظروفو کې د نویو حالاتو د نویو غوښتنو د نویو چاپیچل کې رامنځته شوی ده. دا په داسې وخت کې چې د پښتنو خاوره په لر و بر کې د ډېر بدنام نیابتي جنگ ډګر دی، او له دغه بدنام نیابتي جنگ سره مختلف آباد پخوا خو به یوازې د پاکستان سټیټ یا د پاکستان ریاست د پښتون ځپنې یا د پښتون ټکونې یا د پښتون وهنې سیاستونه یې په دا تېرو دوه اویاو کلو کې پرمخ وړل. اوس له دې دغه پاکستان سره نور اړخونه هم ملګري شوي دي، او دغه جنگ یو نیابتي شکل یا پراکسی وار په شکل باندې راغلی ده چې د پاکستان په وجود کې بیلابل یا د پاکستان د شتیت په شکل کې بیلابل ټیکهداران په دغه جګړه کې ګډون لري، بیلابل سب کنټراکټران په دغه جګړه کې ګډون لري. خو په هر ترتیب باندې حالات داسې رادغه شوي چې د لوی افغانستان په ضد جګړه یا د اوسني افغانستان په ضد جګړه له هغه مورچه له کېدله چې نن هلته پلټیم د ادب تشدد یا د امن یا د ثبات یا د پښتنو د حق قدرتیت یا په اصطلاح د پښتون په خاوره د مرګ پر خلاف د اواز اوچتولو تکل کړی دی، ورمسته شوي دي. او دا زه فکر کوم چې یو ډېر لوی پیشرفت دی. هغه وخت چې دلته ملا پونده جنګېدو یا دلته فی فقر جنګېدلو یا دلته د خان شهید تحریک یا د خان عبدالغفار خان خدایي خدمتګارانو یا په دغه سیمه کې د انګلیس د مزاحمتي د انګلیس پر ضد باندې مزاحمتي قوتونو لاغز خلا وروسته دا حالت تقریبا له خدایي خدمتګار نه راوروسته
یو قوي ترين تحریک دی. د پښتنو یو غټ اعتراض ذکر کې اخوا ته دا دی چې پاکستان هغه چې په نور نړیوالو او سیمه ییزو سیاستونو کې ترهګري د ابزار وسیلې په توګه استفاده کوله، د پښتنو پر وړاندې به له دغه وسیلې کار اخیسته، مثلا په سوات، په وزیرستان، په دې ځو کې به یې ترهګرې ډلې هم پیدا کړي، هم به یې د ځپلو پلمه هغه سیمې بمبار کړي، وی به یې ځپلې کنډواله باندې بدله کړي. د پي ټي ایم دغه حرکات څومره کولی شي د دغسې ډرامو مخه ونیسي کوم چې پنجاب یې هلته په لاره اچي؟ یعنی زه فکر کوم چې اوس پنجاب په یو نازک حالت کې دی، یا بل معنا پی ټی ایم توانیدل چیلنج کړي پنجاب؟ چیلنج نه، چې اته یو ذهنیت که تاسو پر نه دی پېښور جګړه دغه وګورئ، که نه جلسه وګورئ، هلته داسې نه وي چې دلته یوازې منظور پښتون، د پښتنو نوی نسل، نوی جنریشن د دغه توطیې و رګونو ته ورسېدلی دی، د دې توطیې و ریښې یا د دغه سازش یا د دغه رضالت هغه رګونه یې پیدا کړي دي چې له کومه ځای څخه د پښتون وهنې، د پښتون ځپنې یا د پښتنو د حقوقو پر ضد باندې جګړه شروع شوې ده، د دغې جګړې ریښې په کوم ځای کې د دي هغه په ریښو باندې ګوتې ایښې دي او غواړي چې هغه ریښې له هماغه ځای څخه وچ کړي. او دا یو ډېر لوی پیشرفت دی، یو ډېر لوی پرمختګ دی، او یو ډېر لوی اقدام دی. زه فکر کوم چې دا تحریک له هغه نورو تحریکونو څخه دی، ځکه متمایز دی چې دا د نویو حالاتو، د نویو ظروفو، د نوي مقصدیت په یو نوي سټیج باندې دغه تکل کړی دی. تاسو دا د طالبانو مذاکره چې اوس له قطر کې یا طالبان سیاسي سټیج ته رامنډې وهل، یوازینۍ علت یې دا دی چې هلته پی ټی ایم داسې ناره پورته کړې ده چې یاره دا جګړه د جو دهشتګردي اوس کې پیچې ور دی. دا یو وړوکی شعار دی، اما دا تقریبا د دې سیمې دي یو اویا کلن تاریخ چې د منظور پښتین یا د پټوله کې د پی ټی ایم هغه مبارزه چې والا هغه وتوانېدله چې د خپل داخلي وجود څخه اخوا مغیزې ولري. بالکل، دا اوس په قطر کې د جګړې لپاره د اختتام لپاره خبرې دي، امریکا د اختتام دغه کوي، یا پاکستان ځینې دغه کوي چې موږ په افغانستان کې نور د مداخلت توان نه لرو، یا یې نه کوو. دا پاکستان مداخلت کوي، د پاکستان ارمی مداخلت کوي، لیکن د دوی هغه ظرفیتونه چې د مخالفت لپاره تعبیه شوي وو، جوړ شوي وو، هغه ظرفیتونه وچ دي، هغه په اصطلاح باندې دغه ریښې وچ شوي دي، او هلته یو کمزوري راغلې ده. دغه حالت افشا شوی دی، دغسې جو دهشتګردي اوس کې پیچې وردي. زه فکر کوم چې دا د ټول افغانستان د سولې لپاره یو قوي اقدام دی، او یو نوی اقدام دی، او د نوي نسل په لاس کې اقدام دی. وزیر صاحب، د پی ټی ایم یا د پښتون ژغورنې غورځنګ هغه مثبت مزاحمتونه څومره دی لامل شوی چې پاکستان د هغه د سیسو څخه را وګرځي کوم چې د سیمې لپاره یې بې ثباتي پیدا کوله؟ یا په بله معنا که ووایم، د پاکستان ته اوس د پی ټی ایم حرکات څومره د خطر زنګ کیدلی شي؟ مننه سرنګزی صاحب، تاسو ته قدرمنو میلمنو ته د شمشاد تلویزیون ټولو لیدونکو او اوریدونکو ته نیک هیلې تاوده سلامونه وړاندې کوم. یو مهم بحث دا دی چې کله د پاکستان د رامنځته کېدو سره سم پاکستانیانو هم د جنوبی آسیا او هم د مرکزی آسیا کې د خپل نفوذ د ساتلو لپاره یا د خپلو ستراتیژیکو اهدافو د ساتلو لپاره د پښتنو په سیمه او د بلوڅانو په سیمه کې د افراطیت لپاره او د نفرت لپاره او د وحشت لپاره هغوی پانګونه وکړله. او په دې برخه کې پاکستان هم په جنوبی آسیا کې چې د هند سره په جګړه کې هم له دې ابزارو څخه استفاده وکړله، او هم یې د اتحاد شوروي چې اوسنۍ روسیه ده د هغو پر خلاف باندې هم دلته جګړه وکړه، او د امریکې متحده ایالاتو اروپایي هیوادونو څخه د پاکستان یا د پنجاب د تقوی او د هغوی د مطرح کولو لپاره او د یو اټومي هیواد د جوړولو لپاره په دې برخه کې استفاده وکړله. دا په دې برخه کې افراطیت خپور کړي، د ملا او طالب تر نامه لاندې مدرسې جوړ کړلې، او غلط اسلامي خلکو ته وپوهاوي، او د ځوانانو څخه یا په ټولنه کې بېل دې افراطیت څخه بل بحث موجود نه و. نو په وروستیو کې کله چې د پی ټی ایم رهبری په وجود راځي، له دوی د تشکیل او تحریک رامنځته کیږي، هغه ظرفیتونه چې بالفعل په ټولنه کې موجود و، هغه ظرفیتونه هغه ځوانانو چې بل لارې نه درلودله بېله دې چې دوی افراطیت ته ولاړ سي، نو هغه دوی راټول کړله د ځوان نسل لپاره د افراطیت تر څنګ یو بل ښه بدیل چې هغه د روشن فکری یو تحریک دی، هغه د پښتون ژغورون یو تحریک دی، هغه د سیمې د ژغورونو یو تحریک و، هغه پر اصولو ولاړ یو تحریک دی چې دغه پراس کې هم مدبر
او هر اړخیز داسې ځوانان راسته راغلل چې یقینا سیمه قوم او پښتانه ورباندې باور کولای سي. تاسو پوهیږئ منظور پښتون، علي وزیر، محسن داوړ، همداسې نور ملګري چې دوی شاوخوا کې دي، بالخصوص د پښتنو په د جغرافیایي موقعیت کې هم کته د وزیرستان سیمه ووینې، په دې کې هم دغه درې قومونه لکه داوړ، وزیر او مسعود دغه یو ډول د تاریخ په اوږدو کې هم د سیاسي او جنگي مبارزو هغه بیلانس هغه وخت دوی رامنځته کولی سي چې دا درې سره متحد وسیږي، همغږي وسیږي. نو پر هغه اساس باندې زه فکر کوم د دوغو درو قبیلو که په راس کې ټوله یوه قبیله ده، خو په خپل منځ کې بیا یو ډول ویش لري، د دوی یووالی او دا رهبریت وتوانېدل چې هم د بلوچستان پښتانه، هم د خیبر پښتونخوا او هم د افغانستان پښتانه خپل شاته ودري او ځان متحد ثابت کی او د روشن فکری ذهنیت خپور کی. بله شک یو مسلې ته چې قانی صاحب اشاره وکړله، یعنی واقعا هم یعنی هغه طالبان باندې هم لوی فشار وارد کوي، د پاکستان په پروژو باندې هم دوی فشار وارد کوي. یعنې دا تاثیر درلوده، بالکل د پنجاب مخ ونیول سو او پاکستانیان له دې څخه ویره لري چې نور به پښتون د خپلو اهدافو لپاره دوی وکارولی سي که ونه سي کارولی. دا اساسي بحث و چې که پښتانه د وسیلې کېدو څخه راوګرځول شي نو ډېره خوشبختي به راشي هغه سیمې ته. وله خبره دا ده چې په متواتره توګه پي ټي ایم کله کله تر فشار لاندې د ټولو پښتنو، د لارو بارو پښتنو تر فشار لاندې و، چې ځینې موارد کې یوازې ولې اکتفا کوي پر دغسې کوچنیو فشارونو. مثلا کله چې هلته ارمان لوڼه په شهادت رسېږي، تر هغه د مخه چې نور د هغوی ملګري په شهادت رسېږي، د دوی مبارزه یوازې په همغه جلساتو خلاصه کېږي. پي ټي ایم تر دې جلساتو له لارې کولی شي چې کافي فشار پر پنجاب وارد کړي چې هغوی حاضر شي یو مثبت ډیالوګ ته چې د پښتنو په ګټه وي. ګورې، اتیا کلنۍ پانګونه چې پنجاب کړې ده په داسې یو پیچلې سیمه کې لکه د پښتنو چې اوس هغه اته ایجنسیان یې له منځه اف سي آر قانون دوی له منځه وړی دی او دا یې د خیبر پښتونخوا صوبې مربوط کړي دي، او په زمین کې بیا تر بلوچستانه پورې دغه میش پښتنو په منځ کې زیات جهادي ګروپونه، تروریستي ډلې، په زمین کې د دې افراطي ډلې، د مافیا ډلې ټپلې، استخباراتي دا په دې سیمه کې قوت پیدا کړی و او په قوت سره موجود دي. په داسې یو حالت کې چې پي ټي ایم خپل سر پورته کوي او دوی خپل انسجام رامنځته کوي، دوی خپل مبارزې ته دوام ورکوي، طبیعي ده چې دوی په وړاندې به په ډېرې ناخوالې رامنځته کېږي. د دوی په مقابل کې ډېرې دسیسې او توطیې د اوس پنجاب رامنځته کړي دي. د دوی په هره برخه کې، په هر کلي کې کوشش کړی دی د پاکستان حکومت چې د دوی په مقابل کې ځینې ملکان راپورته کړي، ځینې ځوانان په دې نامه چې دا د پاکستان خلاف یو تحریک دی، دا د هند را سره اړیکې لري، دا د سی ای امریکې سره اړیکې لري، دا د افغانستان د انډیس سره اړیکې لري، په مختلفو نومونو باندې دا د پاکستان د وجود خلاف خلک دي. نو پر دې باندې هم د ځینې طالبانو یې بیرته را ژوندي کړل په شمالي وزیرستان کې، تاسې ګورئ په کورم ایجنسۍ کې، دغسې په پېښور کې، دا اوس په لور لایي او دې سیمو کې ژوب کې، په دې سیمو کې بیرته هغه ټارګیټ کیلینګ یا هدفي وژنې رامنځته کړي دي، او ځینې هغه کسان وژني چې هغه د افراطیت پر ضد باندې تحریک او تحرک کوي رامنځته کوي، هغوی تعامل رامنځته کوي د پښتنو ترمنځ. هغه څه چې مهمه ده نړۍ تمرکز وکړي د پي ټي ایم پر دغه مبارزې چې یو مدني مبارزه ده او حق دی، او نړۍ چې د بشري حقونو غږ پورته کوي هغوی باید په دې حرکت ډېر تمرکز وکړي. ولله بعد مرګه ډېر موارد کې نړۍ په دې برخه کې د هاشې ته ځي، سنډې ته ځي، او دومره ډېر تمرکز پر دې مسله نه کوي. پي ټي ایم څومره توانې چې ډېر ژر د نړیوالو ادرسونو هغه باور او اعتبار راجلب کړي او پاکستان تر فشار لاندې ونیسي د پښتنو د حق او حقوقو لپاره. پي ټي ایم د توقع خلاف هم په نړیواله کچه باندې، هم د سیمې په کچه باندې ډېر زیات پرمختګ کړی دی، او پښتون قوم کې مبارزه کوي هغه باید اوږدمهاله مبارزه وي، او دا وسیلې لرونکي خلک نه داسې چې موږ ژر نتیجه ځینې وغواړو، داسې نه چې دا حرکت له ماتې سره مخ سي. اوس هم په نړیواله کچه باندې انعکاسات ډېر مثبت دي، او د نړۍ ګوټ ګوټ ته خپل غږ رسول دي، خپل پیغام رسول دي، سوله ییز حرکتونه کوي، سوله ییز حرکتونه
د ټولې نړۍ لپاره د منلو وړ دي. خپل په پاکستان کې یو تصویر رامنځته کړی دی چې پی ټی ایم د افراطیت او د شتګردۍ خلاف یو حرکت دی. هغوی سوله ییز حرکت کوي، هغوی امن پسنده خلک دي، د هغوی رهبري هوښیاره رهبري ده، ځیرکه رهبري ده. خپل منظور پښتون هغه یو داسې ځوان دی چې هغه ټول ژوند په مبارزه کې تیر کړی دی، هغه د ټولو ناخوالو څخه خبر دی، هغه د پاکستان له ظلمونو څخه خبر دی، هغه د افراطیت له ناخوالو څخه خبر دی. نو په داسې یو حالت کې زه وایم چې اوس هم دوی د توقع خلاف هم په نړیواله کچه باندې ښه ځلیدلی دي، هم د کور دننه او په سیمه ییزه کچه. یو مسله چې ډیره مهمه ده چې موږ هم دې ته باید فکر وکړو چې پاکستان په هغه استخباراتي او نړیوالو برخو کې اوس هم حاکمیت لري. هغه یو دزګاه ده، هغه یو قوت دی، خو بالاخره پی ټی ایم به د دې توانایي پیدا کوي چې د بلوڅانو سره به اتحاد کوي، د سندیانو څخه به سره به اتحاد کوي او د پنجاب د اوسنۍ دزګاه به له منځه وړي. سلامت سي، ډېره مننه کوم. یوه لنډه دمه لرو، بیا هم بحثونه دوام لري. بیا هم خراغ لاس خغل امتیاز وزیر دلته سور از دمخه پاکستان ریاست وړاندیز وکړه چې د پی ټی ایم له مشرانو سره مذاکرات ولري، خو هغه مشروط شول د پی ټی ایم له خوانه چې ځینې شرطونه دوی درلودل. د پنجاب سره د پښتون ژغورنې غورزنګ د مشرانو خبرې اترې او ډیالوګ ګټه ولري، دوی به حاضر شي چې سره خبرې وکړي او دا خبرې به د پښتنو په ګټه ووسي. هغه ګیلې او هغه اعتراضات چې اوس په دغه جلساتو کې مطرح کېږي، پنجاب به دې ته غاړه کېږدي چې دا هر څه ومني او د پښتنو هغه حقوق ورکړي بیرته؟ اول غوستنه زای سی بیا تاسو نه مننه. درنو مېلمنو او لیدونکو ته سلام احترامات. دا چې کومه جرګه کومه مذاکرات تاسو خبره کويستای، د تا ډیسیوینګ مو ویشي، دا یو دوکاوا یو فاریبو. په حقیقت کې نه پاکستان په دې کې هیڅ دلچسپی نه لري چې دوی د پښتنو مسلې حل کړي، او زه خو دا ویم چې په دې وخت کې پاکستان د وړتیا هم نه لري چې دوی د پښتنو مسلې حل کړي. دغه چې پښتنو مسالې ډېرې بنیادی دي او ډېرې ژورې دي، او هغه په دې شرط کې پاکستان نه دی، هغه پر هیڅ پولیټیکل ویل نه لري. اوس چې د کومه جرګه جوړه کړې ده، د دې کته په سټرکچر باندې فکر وکستای، د دې کې صرف قبایلی پارلیمنټریانس دوی راخستلې دي. په دې کې پاکستان ډومبې هڅه دا غده چې دا پی ټی ایم چې کوم دی، د وزیرستان را سیا د قبایلی سیمو را سم محدود کی. یو بل هڅه ورکه دغه د چې د جرګي سره هیڅ منډیټ، هیڅ اختیار، هغه څه وضاحت نشته چې د جرګي سره وضاحت څه ده. په بل طرف باندې د ریاست د پاکستان د هڅه ده چې پی ټی ایم صرف د 15 مطالبات ورسه محدود کی. 15 مطالبات د پی ټی ایم کوم چک پوسټر باندې فوجونه خلک تنګوي، تنګول بند شي. د نن د هند سره په بارډر باندې ټینشن راغلی دی، زیاتره قبایلی سیمه کې، زیاتره په بلوچستان کې دوی غذایي فوجونه را جګړه لاندې هند بارډر ته یوړل. هغه درته ویي چې تا د تنګولو د نه تنګولو خبره کوله، ما بیخي د چک پوسټونو نه چې کوم د فوجونه جګړل. یو بل خبره د لینډ ماینز ته، لینډ ماینز د پر بیا د یو داسې ډی سی وینګ خلکو په سترګو کې به خاورې چاولو په خاطر باندې به درې 15 فوجیان یې خو دې خو ګرځي فوټو سیشن به وکی خبره خلاصه. روان ور دی، روان ور د نقیب الله مسعود شهید قاتل، هغه به راونی سي عدالت به پیش کې. د دې مطلب نشو چې د ساتونو یا د میاشت یا د هفته په حساب سره دستي دار ته خېږي. بل چې کوم تری تم کړی شوی خلک دي پښتانه، چې په کې زنانه هم شته، د زرونو په حساب سره خلک دي، هغه چې کوم دی هغې پر مثال دوی به یو جوډیشل کمیشن به ورته جوړ کړي، هغې ته به پیش را پیش کړي. دوی د دا مقصد خو نه شو چې دا خلک پیش ولې دوی دستي یو خوشی شول. نو په دې طریقه باندې دوی د پی ټی ایم د محدود کولو، د پی ټی ایم د منځه د وړلو هڅه یې کړې ده. خو پی ټی ایم چې کوم لیډرشپ ته، د پی ټی ایم کشران دي، ځوانان دي، دا ټول په دې شی باندې کلک پوي، یعنی دوی پوسوي دي مکمل په دې شرایط سره، دوی مذاکره ونه کړی د پاکستان ریاست سره، مکمل په دې شی باندې پوي شوی دي. او په دې باندې انټرنل چې څومره زما پورې ماته معلومات دي، په دې باندې انټرنل په پی ټی ایم کې ډېر مجلسونه شوی دي، او د ټولو په دې باندې سره خلاص دی. پرون د ارمان لوړی په یاغا چکم دی په خبر کې غونډه وشوله، چلوېشتې وشوله، نو غټه غونډه وشوله په خبر کې. پیغینا مخک
اتهام انتقاد لرلو، قاضي صاحب هم چې کوم د تشویش لرلو، بل هم تشویش لرلو، زم په غوسه وم چې دا څنګه خبره ده. پرون منظور پښتین کلیر کړله خبره چې زموږ نه صرف 15 مطالبه دي، زموږ مطالبه ډېرې زیاتې دي. او د هغې نه وروسته که تاسو وګورئ په وایس اف امریکا کې هغې کې ډاکټر صاحب سید عالم دی، دا چې کوم سینیئر لیډرشپ ته فضل خان اډوکیټ دی، ثنا اعجاز دی، دغه ټولو په یو ټون باندې خبره وکړله. دلته اصل کې خبره څه ده؟ دلته اصل کې خبره د پاکستان سټیټ ټررریزم دی، د ډورنډ غاړې دواړې غاړې ته، چې هغې په نتیجه کې زما دا ملت روزانه جنازې پورته کوي. دلته چې کوم دی کنه، اصل کې د پاکستان د دریم اوس د بل چې کوم دی کنه، د وار پراکسي خبره ده لاندې د پښتنو په سیمه باندې. او دې خبره ته زه دلته د افغانان ورونه دولت تاسو په واسطه سره زه دې چې دا متوجه کول غواړم چې دلته خو ګوره یو طرف ته د سولې خبره دي، موږ او تاسو یې کلک حمایت کوو د سولې د حادثې. هغې په رڼا کې که د یو ورځې امن راځي موږ یې حمایت کوو، که د هغې په رڼا کې د هغې په نتیجه کې د یو هفتې یا د یو میاشتې امن راځي نو موږ حمایت کوو، ځکه چې دا خاوره دا ملت امن او ثبات په ټولو نه زیاته اړتیا لري موږ. خو داسې ماته ښکارېږي نه، موږ ته داسې ښکارېږي چې د دیوال دې خواته چې کوم شی دي دغه ماته سوله ښکارېږي، خو دیوال ای خواته چې څه دي دا د لوی طوفان دی، یو لوی جنگ دی. دا جنگ او دغه شی دا خطر به در کول غواړي، هسې نه چې موږ په ایخوا دیخوا خبرو کې موږ هول پاتې شي، په موږ باندې یو بل دومره لوی طوفان راشي چې دا څه شته د 13 کالونو د 19 کالونو د 18 کالونو چې کومې لاسته راوړنې دي، دا بېرته یې منځ راونیسي. دې ته موږ او تاسو یو کولیکټیو ویزډم پولیټیکل ویل او د شیانو ضرورت ای موږ ته، ځکه چې لاندې په جنوبي پښتونخوا کې پښتنو په سیمه کې چې موږ کوم حرکت ګورو په ګراوند باندې، هلته په دې شي کې زیاتوالی روان دی. هلته داسې موږ ته اشاره نه ده، هلته موږ ته بالکل په دې شي باندې یقین را کوي چې یو بله غټه لوبه روانه. یعنې هلته وزیر صاحب هم اشاره وکړله، داسې علایم لیدل شوي دي یا داسې قرایل لیدل شوي چې تشدد بېرته پښتونخوا ته راګرځي، وزیرستان ته د زو ته افراطیت راګرځي، پاکستان دې بیا هڅه وکړي چې د پي ټي ایم او نورو پښتون حق غوښتونکو اوازونو پر وړاندې دغسې افراطیت بیا وزېږوي، بیا یې پیدا کړي او د هغې پلمه د حرکتونه ضعیف کړي، دا څه لیدل شوي؟ موږ په دې شي باندې باور لرو او لیدل خو نه چې بلکل هر شی دا ښکارا دي، مومنټ شته، حرکتونه شته، یو طرف ته طالب دی، مختلفې ډلې دي، بل طرف ته فوج دی، او دا لوبه د بلوچستان ای خواته چې کومې پښتنو سیمې دي هغې طرف ته وړل دي. په هغې کې پاکستان یو خدا خبره چې مثال د بلوچ چې کوم ملت پاله او ازادي غوښتونکي غورځنګونه دي دا د منځه وړلو هڅه ده په دې کې، بل د پی ټی ایم یا د پښتنو چې د کومو سیمو مزاحمتي اواز راپورته شوی دی هغه د منځه وړلو هڅه ده، او بل په خپل ژوند کې چې کوم دی د زیاتوالي هڅه کوي. په دې وروستۍ کې که تاسو وګورئ پاکستان په نړیواله کچه باندې ډېر زیات بربنډ شوی دی، اده د سټیټ ټررریزم ډېر زیات بربنډ شوی دی، په افغانستان کې د مداخله ډېره زیاته بربنډه شوی ده، دنیا په مارکیټ کې داسې هیڅ درواغ موجود نه دي چې دا نور په هغې درواغو باندې وچلیږي، هغې درواغ دی سپورټ واخلي. پاکستان په فشار کې راغلی و، اوس پښتنه همدا ده وزیر صاحب چې پاکستان په فشار کې دی په نړیوال سټیج کې، هغوی هغه پخوانی پرستیج نه لري، ولې خبره دا ده چې د پی ټی ایم په هکله خلک توقعات لږ څه زیات غواړي، مطلب دا چې خلک کسان دلته وزیر صاحب اشاره وکړه چې پښتانه اوږده مبارزې ته اړتیا لري، ډېر زیات قربانۍ ته اړتیا لري، ولې ځینې توقعات داسې دي چې موږ وایو چې اوس چې پنجاب ریاست حاضر شوی خبرو ته، ولې هغه یوازې دوکه ده، تر دې وراخوا باید داسې فشارونه وارد شي په واقعي معنی هغوی خبرو ته حاضر شي، د پښتنو حقوق ورکړي، یا دومره ضعیفه چې نور د پښتنو مقابل کې ونه شي درېدلی. د پي ټي ایم د بنو د جلسې نه چې کله هلته وشوله، بیا تر دې وخته چې بیا په پېښور کې جلسه کېږي، څه فرقونه لیدل شوي دي، څه نتیجې لاسته راغلي دي؟ د پي ټي ایم لکه ذهنیتونه یې څومره جوړ کړي دي، پنجاب یې څومره تر فشار لاندې راوستی، دا څه شوي دي؟ فشار که چېرته موږ د فشار خبرو کو، فشار ختم نشته. هغه په نتیجه کې موږ که چېرته وګورو نو په وزیرستان کې یا په قبیلي سیمه کې یا په سوات کې چې څنګه به پښتانه ازارول دوی، اوس هغې ازاروالي کې فرق راغلی دی. اوس که تا ته لاس دړي نو دوی هغې نه مخکې لس ځله سپیکر هم کوي چې د ملت راپورته کېږي. نور په دې شي باندې باید موږ او تاسو کلیر واوسېږو. دوه خبرې دي، یو خبره دا چې پاکستان کې دا وړتیا نشته
حل کولو د نه حل کولو خبرې نشته. اوس په پاکستان کې د وړتیا نشته چې هغه زما مشکلات حل کړي. یو پی ټی ایم داسې سټیج ته تللی دی، د ملت داسې سټیج ته تللی دی چې دا په شا نشي تللی. او که چېرته په پی ټی ایم کې یو کس دی، دوه پنځه کسان دي، هغه که په رهبري کې دي یا که په لاندې لیول کې دي، هغه چېرته په شا ځي اسلیپ کېږي، ملت د کاروان دا به روان وي، هغه دا به روان وي، دې کې فرق نه راځي. خبره دغه ده چې پنجاب به خپله خبره کوي، پښتانه به خپله ولسی بیداری کوي، ولس کې به یو شعر پورته کوي، خپل ناړي ته به یو ژغ ورکوي. پښتانه چې کوم انټرنیشنل فقط روسي پښتانه کلان دې جواب کوي چې بیا نور ملمنو ته مخ پر کومره د دې تضمین شته چې د پی ټی ایم هغه اساسي هدف هغه د پښتنو راوي خول دي، د افراطیت پر وړاندې، د دې پر وړاندې پنجاب دوی نه بیا بیا کار وانخلي او د وسیلې په توګه د نور نړۍ پر وړاندې خپل د پښتنو پر وړاندې ونه کاری. دغه ذهنیت جوړونه څومره بریالی شوې ده چې بیا به پښتنو کې افراطیت نه راګرځي، پښتونخوا او وزیرستان او بل بل ځای به بیا دغه افراطیت کوربه کیږي نه، چې پنجاب به جوړوي او پنجاب بیرته دغه ځپلو په نامه پښتانه ځپي. د دې تضمین رامنځته شوی دی په پښتنو سیمو کې. تاسو اوس پر نږدې وخت کې ولیدل استنګزی صاحب مخکې به دغه لاندې ستا ورور چې کوم دی په وزیرستان کې ناست دی، په بنو په پېښور کې ناست دی، چې د افغانستان خبره به راغله هلته به د زرونو په حساب سره جلوسونه راوتل که نه راوتل، په دې لوی کور پسې به یې چغې شعارونه ورکول که نه به یې ورکول. پی ټی ایم چې منځته راغلی دی هغې کې فرق توپیر لیده شي که نه شي لیده. اوس د پلوامه والا واقعه وشوله، د بالاکوټ والا سټرایکس وشول، د هند او د پاکستان په منځ کې کړکېچ زیات شو. مخکې به د زرونو په حساب سره خلک راوتل پښتانه، ډیزل ته تا ولیدل که نه، د چاوڼۍ نه یې خوا دې خوا نوکاران یې درې پنځه ځایونو کې درې پنځه کله شل پنځوس کسان یې راوباسل، خو پښتانو کې هغه شای ونه. ډېره مننه وزیر صاحب، بیا هم تاسو وخت درکو. قانع صاحب، د مذاکراتو کوم وړاندیز شاید لا هم پښتانه په دې باور دي چې دا د پنجاب هماغه دوکه ده چې متاسفانه هر وخت یې ورکوي پښتنو ته. انجام د دې خبرې یو بله خلاصه کېږي، لکه دلته وزیر صاحب یو خبره وکړله چې پنجاب نور په دې لیول کې نه دی او ریاست په دې ظرفیت نه لري چې د پښتنو هغه غوښتنې نور حل کړي، نور د دوی له سویې نه غټې شوي دي دا غوښتنې او خبرې. انجام د دې پي ټي ایم د حرکاتو به څه کېږي، د پښتنو حقونه او بل کومې لارې بیا ترلاسه کېږي؟ ګوره، زه فکر کوم چې پاکستان دوه اویا کال وړاندې خوڅخه همیشه د بلوڅانو په وړاندې حتی د جین سید چې کومه ناره پورته کړه د هندي مهاجرو په څېر باندې دوی کولی شي چې د پیشو د مږک لوبه وکړي. یو حالات په یو ترتیب باندې داسې کړي، یو مسله اوږده کړي، یا یو تحریک په یو ځای باندې ودري، سټینډ ورکړي په هغه ځای باندې ودري، خو دا ځل هغسې نه ده. دا ځل نوی حالات، نوی نسل، نوی مقصدیتونه، نوی مقصدیت، او بالاخره دا نړیوال سیاسي تناظر دا بالکل یو نوی شتیج ته تللی دی. پاکستان له هغه وخت راهیسې چې مذهبي تروریزم استعمالوي تقریبا دا خو ډېر وخت و، له د مفتي محمود رادې خواته یا د ضیاءالحق په وخت کې د حالات ډېر زور وخت دی، اختر عبدالرحمن و ضیاءالحق و دا تیوریګانې وي، دا تیوریسنانو چې کابل خوړین وساتي او پښتانه په جنګ کې وساتي او دا وکوي، د دې ترمنځ باندې د مدرسو جال و. تاسو یقین مې زه ډېر تللی یم، له ټانک دغه د جنوبي وزیرستان یو سیمه ده، دغه بیا تر میرانشاه او له هغه ځای څخه د شیراني قبایل چې پراته دي، دا مختر و دغه ځایونه دغسې سپسېځي د ژوب علاقه ده، او بیا هغسې جنوبي پښتونخوا تر دغې پورې ګام په ګام مدرسه، ګام په ګام مدرسه، ګام په ګام مدرسه، دې مدرسې ته راشن ورکېدل او دې مدرسې ته پیسې ورکول، دا هر څه محسوس و چې دا جالونه د څه لپاره غوړي. همدغه مدرسې وي چې د طالبانو په وخت کې هغه د بشري قوت هغه منابع ژوندۍ وساتلې تر اوسه پورې، خو اوس هغه هم نور نشته. افغانستان دغسې یو حالت ته راغلی، دا جګړه تر دې ځای پورې ورسېدلې چې امریکا وایي چې زه دا افراطیت د پاکستان له خوا ته ویلېږي، ایران وایي دا د پاکستان له خوا ته ویلېږي، چین هم اته دغه کې. تاسو د پلوامې په دغه کې، پلوامې له دغه وروسته د بالاکوټ باندې چې اندیا الوتکو بومونه وغورځول، زه سهاره تر دا بل ماښامه پورې میډیا ته ناست وم، هېڅ چا دا نه دي ویلي چې پاکستان فضايي حریم باندې تیری وشو. هېڅ بهرنۍ رسنۍ، آژانس، خبرګزارۍ یا په اصطلاح هېڅ چا دا نه دي ویلي چې پاکستان باندې برید وشو، د یو مملکت حیثیت و عزت باندې برید وشو، هغه باندې تجاوز. ټولو دا ویل چې انډیا په یو تروریست کمپ باندې برید وکړو. حتی د چین د سنهوا آژانس چې چین د پاکستان ډېر قوي متحد دی، هغه هم دا ویل چې ورور د پاکستان کې په یو دغه
تروریست کمپ باندې برید وشو. دا روسانو دا خبره کولی چې پاکستان کې په یو تروریست کمپ باندې برید وشو. دا حتی د ترکیه اژانس دغه باندې ترکان چې د پاکستان ډېر نږدې ملګري هغوی دا خپله دا خبره کوله. سعودي کې دا خبره وشول چې هلته په یو تروریستي کمپ باندې برید شوی. نو دا خبره ډېر دغه ده. دی سوال دا دی چې پیټیم دغه حالت راغلی دی چې دا شی افشا شوی دی. اوس نو که داسې وي چې پیټیم وایي چې پښتنو یاره تاسو دا د اور لمبه در پرېږدئ چې تاسې له منې نور هم وسېځي، خو پښتانه یې نه مني له پیټیم سره چې ورور ته دغه اله پورې زه را ورسېدمه، عزتونه مې لوټ سولو، کورونه مې په بونه والوتلو، بازارګي و ښارونه مې ټوک ټوک شولو، سمال دغه لپاره هېڅ ګناه مې نه درلوده، بچي مې قتلېدلو په لویو ښارونو کې. تروریزم ورته ټارګټ کلنګ تقریبا دغه دا لس کاله ما په پوستو په ګوشو په هډو په دغه مزغو باندې وګاللو چې هغه ځای څخه مې چارټ پاک راواخیستی، ډز د پښتون ملک بې وژلو، د پښتون سکول بیې وران کوي، د پښتون کور بیې وران کوي، د پښتون بچی بې ووزو، د پښتون ټیکهدار بې په کراچۍ کې ووژو. خو ما د دې حالت افشا کولو یار دې لڅولو لپاره اوس چې دا حالت لڅوی ته ماته څنګه وایې چې ما ته هغه مطلوبه نتیجه نه زه فکر نه کوم چې پیټیم د دې توان ولري چې سازش وکړي یا تعامل یا معامله چې کېږي. یعنې د مذاکرې دپاره نور فرصت پاتې دی چې پنجاب د پی ټی ایم سره مذاکرې په نامه وخت ضایع کړي او راشي د پی ټی ایم وخت ضایع کړي. یوه مسله ده که چېرته پاکستان یو ابتکار په لاس کې واخلي، یو ابتکار یو نوښت په لاس کې واخلي د یو نوي آیین د لیکلو لپاره، که نه او دا خبره وکړي چې یاره پښتنو ستاسو وسایل ستاسو مځکه ستاسو کور ستاسې دغه تاسو په خپلو وسایلو باندې د اختیار مطلق دغه لري، که نه دا کار پنجاب کله کوي؟ نه او یو نوی آیین رامنځته شي، یو نوی اساسي قانون ولیکل شي، سندیانو ته خپل وسایل وسپاري، بلوڅانو ته خپل وسایل وسي، یو کانفدریشن یو ډېر قوي کانفدریشن که نه کانفدریشن او دې کې پښتانه د یو خودمختار دغه که چېرته یې پښتانه ومني، که چېرته یې بلوچان ومني، بلوچان قطن وایي چې وروره موږ د پاکستان په سټریټ کې د شراکت پر ځای باندې موږ د بلوچستان مالکیت غواړو او دا سره کرخه ده. دا خبره پرون هم دغه منګل یاده کړله او دغه مدي یاده کړله چې وروره موږ لپاره نور دا خبره ختمه ده چې موږ د نور که پی ټی ایم یا پښتانه غواړي چې حقونه ترلاسه کړي پنجاب سره د مذاکرې فرصت نه دی پاتې، مذاکرې باندې وخت ضایع نه کړي. سټیټ که د پښتنو د مطالباتو په هغه شکل باندې بنیسي چې په دې سیمه کې د تروریزم یا په اصطلاح باندې نیابتي جګړې یا د پنجاب د مداخلت هغه ټول منفظونه کوي، دا د پښتنو په راتلونکي زعامت پورې اړه لري، په هغه سیمه پورې منظور پختون پورې اړه لري، عطا مولانا فضل الرحمان پورې اړه لري، چارسده پورې اړه لري، ګلستان پورې اړه لري، دا به وزیرستان واڼه پورې اړه لري، دا خلک به راټولېږي، دا د هغې کار ده. اما زما په خیال باندې پښتون دا ځل د اپي فقیر وخت نه دی، دا د ملا پونده د تحریک وخت نه دی، دا د باچا خان دغه هغه تحریک نه دی چې د خدای خدمتګاران، دا د خان شهید دغه نه دا نوی دغه دی په نوي تناظر کې او له نویو کړکېچنو حالاتو سره رامنځته شوی دی. دا تاریخ دومره قوي دی چې زه فکر نه کوم چې په اسانه تعامل یا معامله یا برګرینګ به سخت سلامت شي. وزیر صاحب سمه ده چې د پښتنو ټولو حقوقو تحفظ او بیرته ترلاسه کول به ډېر وخت ونیسي، مبارزه به اوږده وي، پاکستان لا هم په ځینو قضایو کې متاسفانه برلاسی دی، ولی اصلي بحث دی چې د پښتنو لپاره د انګیزې پیدا کول، د افراطیت د ذهنیت ختمول، دا تر ټولو ستره لاسته راوړنه ده. پی ټی ایم دغسې چې روان دی څومره به بریالی شي په دې کې چې بیرته تشدد او افراطیت پښتونخوا ته راونه ګرځي، بیرته بیا دلته ډلې جوړې نه شي، هغه د کابل پر وړاندې هغه خپله د پښتنو پر وړاندې ونه کارول شي او بیا پاوس په دې نامه نړیوالو څخه مرسته وانخلي او بیرته دغه پښتانه پرې ونځوي. د دې فرصت او چانس پنجاب څومره د لاسه ورکړی او پی ټی ایم څومره لاسته راوړی چې دغه څه بیا ونه شي؟ او پی ټی ایم یا پی ټی ایم په کوم سیمه کې چې فعالیت لري هغه هم د سیمې د جغرافیې برخه ده چې په دې سیمه کې د نوو تعاملاتو او تقابلاتو یو نوې مرحله پیل کېدونکې ده. هغه هیوادونه یا هغه ګروپونه چې مخکې تقابل درلودې اوس په تعامل کوي، هغه ډلې ټپلې چې مخکې تعامل درلودې اوس په تقابل کې قرار لري. طبیعي ده په دغه سیمه ییز سیاست کې چې د امریکې متحده ایالات دلته د روسیې، پاکستان، چین او ایران چې پر مخ بیایي چې هلته خپله د بلوڅانو مسله لکه جیش العدل بی ایل ای مسله ده، د دې ټولو سیاستونو په لړ کې د پی ټی ایم مسله هم
تر اغیز لاندې راتلای شي. که سیمه یو ډول له تشنج سره مخامخ کیږي، افغانستان بیا د تروریزم ښکار ګرځي، دلته بیا بې نظمي راځي، دلته یو مرکزي حکومت ونه لرو، طبیعي ده چې قبایلي سیمې پی ټی ایم به په دې برخه کې پاتې راځي او پی ټی ایم به د لویو ستونزو سره مخ کیږي. تاسې پوهیږئ چې هلته هم د پښتنو په منځ کې د مسلم لیگ نون غړي اوس هم په خپل قوت باندې موجود دي، هلته د پیپلز ګوند غړي په خپل قوت باندې موجود دي، تحریک انصاف حکومت فعلا عملته دی نه. تاسې په اخوا کې ګوري چې مسلم لیگ، جمعیت علما اسلام، جمعیت اسلامي دا اوس هم په خپل قوت باندې په سیاسي برخو کې حاکم دي، تر څنګ یې د دایسای یا نورې ادارې هلته چې کار کوي هغه هم خپل فعالیتونه لري، مدرسې فعال دي. په داسې یو حالت کې پی ټی ایم یو وخت کور دننه مبارزو باندې لګیا دی، د بلې خوا څخه که بیا بهرني فشارونه دلته وضعیت ورته خراب سي او پنجاب فشار وارد کړي، طبیعي ده چې بیا یو څه له ستونزو سره مخ کیږي. خو په هر صورت تر اوسه پورې پی ټی ایم په دې برخه کې بریالی دی چې د عامه ذهنیت د نوی نسل چې موجود دی چې هغه د یو بالقوه په بالفعل قوه په ډول هلته موجود و چې یوازې افراطي ډلو لکه طالب او القاعده او داعش ځینې استفاده کوله. نن ځینې پی ټی ایم استفاده کوي. تاسې د جنوبي وزیرستان په واڼه کې غونډه ولیدله چې هغه نه سر و پای نه معلومېدی څه چې د جنوبي وزیرستان 80% وګړي چې موږ نارینه حساب کو هغه ټولو برخه پکې اخیستې وه، یعنی یو مطلق اکثریت چې هغه په دومره تعداد راوځي دا پنجاب لپاره یو لوی خطر دی، د افراطیت لپاره یو لوی خطر دی. په دومره تعداد هیڅ سیاسي ګوند هلته دا غونډ دومره جلسه نسي جوړولی. پاکستان شاید په بله هره دسیسه کې ممکن ناکامه شي، ولې تر ټولو اساسي دسیسه او دوکه هغه ده چې وزیر صاحب دلته ورته اشاره وکړه چې د مذاکراتو د وړاندیز په پلمه د پی ټی ایم په منځ کې داسې ذهنیت پیدا کول چې ښه دا دی اوس غوښتنې منو او دې سره وخت هم ضایع شي او انګېزه مړه شي. پی ټی ایم کې یو بله برخه چې ډیره مهمه د هغه تشکیلاتي برخه ده، د پی ټی ایم رهبري پر تشکیلاتو باندې ډیره زیاته توجه کوي او دا تشکیلات یې غځولي دي. تشکیلات یې په سیمه په کچه باندې، بیا د کلو په کچه باندې، بیا د سکولونو یا مکتبونو په کچه باندې تشکیلات غځېدلي دي. دا تشکیلات حتی په مدرسو کې د طالبانو په منځ کې رامنځته شوي دي. دا تشکیلات په مختلفو برخو د یو ټولنې رامنځته شوي دي. د ملکانو په برخه کې تشکیلات د پی ټی ایم غړي هلته مسؤلین رامنځته شوي دي. هر کلی، هر مکتب، هر سیمه خپل تشکیلاتي جوړښت ته لري چې پی ټی ایم اوس دغه تشکیلات رامنځته کړي دي. نو دغه برخه چې دا تشکیلات دوی رامنځته کړي، زه فکر کوم چې دا تشکیلات باید نور هم غښتلي شي. دا تشکیلات باید اخواته د بلوچستان په برخه کې په کوټه کې، چمن کې، ژوب کې، لورلایی کې، په دغو برخو کې هم دا تشکیلات باید غښتلي شي. دغه برخه تقریبا د خیبر پښتونخوا برخه بیا تر باجوړه پورې، د جنوبي وزیرستان تر باجوړه او پېښور او سوات او مانسیرا او سیراتیر صدر اته ایجنسیانو په دغو برخو کې دا تشکیلات خپل هغه دغه ته رسېدل دي، پخوالي ته رسېدل دي. درې اسماعیل خان دی بنو د دغه برخې دي. دا طرف هم باید خپل پخوالي ته وګرځي. یو څه چې د ارمان لوڼي د وژلو سره، د شهادت سره، دا برخه کې هم یو نوی خوځښ رامنځته سو او په دې برخه کې هم تحرک رامنځته سو. تشکیلاتي جوړښتونه په خپل برخه کې روان دي. د پاکستان ټوله ویره د تحریک نه په دې خاطر ده چې دا تشدد ته مخه نه کوي. مذاکرات سیدی پاکستان مذاکرات چې رامخته کوي په هغه کې دوکسته، بې له شکه چې دوکسته. مګر پی ټی ایم هیڅ کله تر دا اوسه د تشدد لاره نه ده خپله کړې. بریالیتوب یې هم په همدې کې دی. په څو ځلې پاکستان هڅه کړې ده چې دوی د تشدد خواته سوق کړي. فرض مثال په علي او منظور پښتون او محسن داوړ باندې بریدونه تاسې د ارمان لونی په شهادت په دغه کې ولیدل چې برید یې وکړي، شپه باندې برید ور باندې وکړي. دوی تشدد ته ولاړل. په جنوبي وزیرستان کې بریدونه وسول، دغسې په د سواتو لور دیر او اپر دیر په دغو منطقو کې وشه، شانګله کې وسول. په دې سیمو کې تشدد وسو، په خپله پېښور او دې برخو کې وسو. مګر دوی د تشدد خواته تر دا اوسه مخه نه ده کړې. دوی خپل سوله ییز حرکت
چې خپل تشکیلات غشتلی کې د خلکو په ذهنیتونو باندې کار وکړي، عامه ذهنیت جوړ کړي، د پښتون خلاف تحریکونه معرفي کړي، د پښتون خلاف هغه استخباراتي ډلو خلکو ته وپیژني، پښتون ته ژوند وکړي. فکر کوم چې د پی ټی ایم هغه اساسي محوریت د کاروس پردې متمرکز چې انګیزه جوړه کړي، نه پردې چې هغه څه چې د لاس تللي باغې د پنجاب سره مذاکره وکړي، انګیزه او د دې انګیزې د لا غشتلتیا لپاره تشکیلات رامنځته کړي، تړلي تشکیل چې ژغ وکړي. هر کله خپل پاندازه باندې پلاني جلسې ته دومره کسان د موټر سره د خپل مالی مرستو سره هغه ټول پکښې معلوم دي چې دا به مالی برخه و تکمیلي، دا به ترانسپورت برخه تکمیلي، په څه ډول به اشتراکي، څنګه نظم رامنځته کیږي، انضباط په څه ډول، امنیت برخه به څنګه تنظیمیږي، د مشرتابه مسله، دا ټول دواړې برخې، هم د انګیزې مسله، هم تشکیلاتي برخه، په دواړو باندې هم زمان کار روان دی چې خوشبختانه تر دا اوسه دا برخه شروانه ده، د توقع خلاف شروانه ده، د پښتون قوم کې داسې یو تحریک دا گاونډي هیوادونه نه ایران زغملای سي، نه پاکستان زغملای سي، نه نور هیوادونه زغملای سي، زوم چې دې باید پښتانه حمایه وکړي او هر څومره چې توان رسیږي د دې سره همکاري وکړي. ډیره مننه وزیر صاحب. تر ټولو زیاته وسیله چې کارولې ده د پښتنو پر وړاندې له بعد مرغه د اسلام له پاک نوم څخه استفاده کړې ده، اکثرا یو پښتون یې کافر کړی دی او بل هغه د دوی په اسلام مجاهد کړی او پښتون پښتون وژلی دی. اکثرا د پښتنو د ویښتابه لپاره چې کوم حرکت پیل شوی دی، دوی ژر پنجاب دا ذهنیت پیدا کړی چې دا لکه د اسلام خلاف دی، دې خلاف، دا خلاف دی، دغه انګیزه پیدا کړې ده. د یوازنۍ وسیله وه چې د پنجاب سره په لاس کې پاتې او په کاذبه توګه یې کاروله. پی ټی ایم په دغه برخه کې، دغه رنګه په نورو برخو کې چې پر دوی باندې تورونه واردي، کله را ورباندې تورنوي، کله انډیس ورباندې تورنوي، کله دغسې وایي چې دا د پاکستان خلاف دی، دا د وحدت خلاف دی، داسې خبرې پیدا کوي او حتی په خپلو پښتنو کې دې لپاره انګیزه پیدا کوي چې پی ټی ایم پر وړاندې ودرېږي. دا ځل پنجاب په خپلو دغو دسیسو کې څومره مخته تللی دی، یا پی ټی ایم څومره توان لري چې دې مخه ونیسي چې نور هغه مسلمان پښتانه د کافر په نامه د دوی لخوا ونه وژل شي؟ پی ټی ایم په دې کې مکمل توانېدلی دی او د پنجاب د دې ناوړه کار ډېر حده پورې مخه نیولی شوې ده. اوس پښتنو کې به ادارې راغلې ده، هغې خو یو غټه خبره دا ده چې د لاندې کوم څه دا ډېر کالونه شي چې پاکستان کومه سټیټ ټررریزم زموږ سره په دواړې خواوې ته وکړو، نو موږ یې که د هغې خوا خبره وکړو هلته زما خلک باندې څه وشول. یو طرف ته پاکستان ملټری ده، امنیتي ارګانونه د دا خلک، بل طرف ته دوی وار پراکسیس، دوړ په منځ کې غولس چې کوم دی دا سینډویچ شو، هغې سینډویچ شو، نو چې غولس ته زور میلاو شو غولس بلاسټنګ وکړو، غولس راپورته شو، پی ټی ایم یې جوړ کړو، دې غولس ته چې زور میلاو شو غولس د دې دواړو شایلو په حواله سره په خپلو وفاداریانو کې په خپل سوچ په فکر کې تغییرات راغلل. نن د پاکستان په حواله سره په لاندې پښتنو کې ډېر زیات تغییر راغلی دی، ډېر زیات تغییر راغلی دی، خو نور بیا د حالاتو شرایطو فرق کوي. د طالب د ملا د دې نام سره د دې په دې حواله سره د دې جامه په دې شکل کې نن پښتون غولول دا اساسانه خبره نه ده، په دې کې هم ډېر ښکاره د خلکو په فکر کې په وفاداري کې فرق راغلی دی او دا ډېرې دواړه ډېرې غټې لاسته راوړنې دي. نو اوس په دې ځای کې که تاسو وګورئ، ما تاسو ته وختي وویل چې مخکې به چې دلته په افغانستان کې خبره کېدله، نو لاندې به بیا زما د کورې دروازې مخې ته یو غورچای به شروع و، افغانستان پسې بدرد ویل شي. نن څه کېږي؟ نن بیک فایر کېږي. نن ته لاندې لاړ شه، تا ته په سلو کې یا نه زیات کسان چې کوم دي، کنه دغه د افغانستان پرزیډنټ ته ولسمشر یي، هغه داسې نه وایي چې د افغانستان پرزیډنټ یا د افغانستان صدر، هغه وایي چې ولسمشر. دا تغییرات راغلي دي. نو په دې ځای کې اوس تاسو وړاندې یو خبره وکړله چې د مذاکراتو فرصت نور نشته، ځکه پنجاب دوکه ورکوي او په دې لیول کې نه دی، لکه دا ظرفیت نور نه لري چې هغه د پی ټی ایم د هغه لویو غوښتنو پر وړاندې څه ولري د ویلو لپاره. نهایی انجام به څه وي کله چې د پی ټی ایم مبارزه دغسې روانه ده؟ هماغه پرون د پېښور په ناسته کې جذباتي وینا وشوه منظور پښتین او د نورو ملګرو، او دوی هغه څه بیان کړل چې د پښتنو درد وه، ولې انجام به د دې څه کېږي؟ دا مبارزه روانه کومې خواته ده کله چې د پنجاب سره د مذاکراتو په هکله باندې کافي شکونه او حتی یقین موجود ده چې هغوی دوکه ورکوي؟ نو بیا دوی بله لاره څه لري؟
سیاسی خبره به سیاسی طریقه باندې ډیل کول غواړي، پنجاب ور سره سیاست کول غواړي چې دا جرګی یا دا خبره ترې پی ټی ایم به ختمن خبره ده چې هغه جواب په سیاسي انداز کې ورکوي، ځکه چې اوس دغه انیشیل سټیج نه پی ټی ایم روان دی. که چېرته موږ په انیشیل سټیج باندې پی ټی ایم باندې دوره غاړ بار واچوي، ماشوم دی ماشوم چې قدمونه اخلي نو هغه بیا دستي ماوسته غوند سره منډه نه شي وهلی. پی ټی ایم به روش کوي، پی ټی ایم به خلک په ځان باندې نور راټولوي، پی ټی ایم به نور خلکو ته ذهنونه جوړوي، خو تر څو پورې چې د پاکستان دا دسیسې دي په دې دسیسې باندې پوه دی. دوی که کمیټې جوړوي، دوی که جرګې جوړوي، دوی که د یو بل سره ناستې وشي، پی ټی ایم په دې باندې خطا کولی نه شي. او په دې کې وختي ما خبره وکړه چې که یو دوه پنځه کسان قانی صاحب خبره وکړله چې که چېرته دا کسان سلیپ کېږي هم پی ټی ایم بیا د پښتنو قافله نه سلیپ کېږي، دا به په مخ باندې ځي، هغه کس به الټا رسوا کېږي. اوس د پښتنو زه په دې خبره باندې ولاړ یم کلک چې پښتنو مسالې مشکلات دومره زیات دي چې هغه پاکستان د هغې پور ورکولو ته وړتیا نه لري، وړتیا نه لري. دلته خو اویا زره خلک ستنکزی صاحب مړه شوي دي، دلته دیر زره خواوشه خلک ورکړي شوي دي. او جنرال مشرف په خپل کتاب کې لیکلي دي چې ما امریکا ته کوم کاس ورکړی دی، د هغې په سر باندې $50,000 اخیستلي دي. دلته په سوات کې چاوڼې جوړې شوي دي، دلته په خیبر کې په ځمکې باندې قبضې روانې دي، دلته زموږ مدنیات لوټ کېږي، دلته زما د کور نه مورچه جوړه شوې ده، ای خوانه بارود راځي، دلته چې کوم دی زما عزیزان زما ورونه الوزي. د دې ټولو شایونو پاکستان په دې پوزیشن کې نه دی چې دې شایونو نه لاس واخلي. پاکستان داسې پوزیشن ته تللی دی چې کدای په مغزي هم بدای سوسایډ کوي او کدای په شا باندې ځي هم د انتحار کوي، او په دې شایونو باندې پښتانه پوه شوي دي. پښتانه په دې حالاتو کې به موږ خپل صفونه منظم کوو، او دیخوا ایخوا چې کوم ملت دی افغان ملت، دا به دواړه چې کوم دی نور پیوستون ته اړتیا لري. په دې سلسله کې باید افغانستان دولت موږ شکریه مشکور یو چې ولسمشر یو دوه ځله په هغې باندې ټویټونه وکړل، هغې سره یې خپله یو د خپلوالي احساس یې ورکړو، هغې سره لاندې خلکو ډېر قوت پیدا کړ، ډېره انرژي یې واخیستله، خو صرف به په دې باندې اتفاق کول هم نه دي په کار. موږ ته باید ډېر ستراتیژیک کار موږ وکړو. موږ چې دا دیرش کاله پنځوس کاله د کوم شي نه تیر شوي یو، او اوس موږ په کوم سټیج کې روان یو، هغې په رڼا کې به موږ د راتلونکي چې کوم دی هغه به موږ پکچرایز کول غواړي. چې موږ راتلونکی ځان ته پکچرایز کړو، هغې په نتیجه کې موږ اپشنل روان شو، اپشنل موږ روان شو. که دې لارې کار سم ونه کړو نو دا لاره خو په دې باندې به موږ ملت بوزو، که دې لارې سم کار ونه کړو په دې باندې به ملت موږ اخر بوزو. ملت باید دې ستونزې نه راوباسل غواړي، او تر څو پورې په دې سلسله کې باید امریکې په شامول باندې نړیواله ټولنه هم په دې باندې سارونه کلیر کړي چې تر څو پورې دوی د پاکستان په درواغو باندې، دوی پاکستان په ډیسټریټفل پالیسۍ باندې، دوی په دې سټیټ ټررریزم باندې، هغې باندې دوی باور کوي. موږ به هم تاوان کوو، خو بلاخر به دوی هم چې کوم دی لکه بیا ډېر زیاتې مشکلات ډېر زیاتې ناکامې سره به مخامخ کېږي. په دې ځای کې امریکا ته په کار دغه ده، موږ ته په کار دغه ده چې موږ ویکیوم جوړ نه کړو. دلته موږ باید د امریکې سره، د امریکې یا ناټو ملکونو سره، په همدغه شان کې د هند سره، موږ افغانستان بحثیت د دولت او د ملت د کرخې دواړې خواړې ته موږ ستراتیژیک پارټنرشپ ورسره په مخ باندې یوسو. که چېرته موږ دلته بیا ویکیوم جوړوو، ویکیوم موږ کریټ کوو، خلا موږ پیدا کوو، هغه خلا به بیا زموږ مخالف فریق چې کوم دی هغه به اډه کوي، دا به زموږ لپاره تاوان خبره وي. همدغه شان ته کې لاندې چې څومره لوی نور محکوم قومونه دي، بلوچان دي، سندیان دي، لاندې پښتانه دي، دوی په خپل منځ کې پیوستون ورځ په تر بلې چې کوم دی زیاتېږي شي. همدغه شان ته کې به افغانستان ملت، امریکې چې کومه ټولنه ده، دغه دا به دا لاندې محکوم قومونو ته به لاس ورکول غواړي. که چېرته موږ محکوم قومونو ته لاندې لاس ورکړو، نو موږ بیا دا سټیټ ټررریزم چې کوم دی د کنفرنټ کول او د دې ډیفیټ کول دا بیا ډېر آسان دي. خو شرط ورکې دغه دی چې د پاکستان او د پاکستان سټیټ ټررریزم دا به زموږ د دید نه ورته کتل غواړي، بیا یو ختمن حل راووزي
او پی ټی ایم شو یعنی کاناډا غواړي د سیمه دغه بحران حل کړي، پاکستان کې د هغه ادرسونو ته مراجعه وکړي چې هغوی پوهیږي چې ترهګري پاکستان له کوم ځای څخه منشا اخلي. چې کوم ځای کې تاسو سره لوکل سټیک هولډرز تاسو سره لوکل خلک مرسته نه یې شامله، هغې نه پرته لکه کامیابي ګرانه شي. او د پی ټی ایم روان دی، زه د ملت ته چې کوم ځای کنه زه دا خبره په چې هیڅ قسم د تشویش ضرورت نشته. پی ټی ایم په مخ باندې ځي، پی ټی ایم په خپل نظر کې بالکل کلیئر دی او هیڅ ته به دا اجازه ور نه کړل شي چې دا ډیریل کی او دا ده چې وخت به ختمه نه خلي، خو د وخت په تیرېدو سره به پی ټی ایم نور بچی ځایږي. ټول د تاریخ کې د افغانستان دفاع یا د افغانستان د ثبات لومړی مورچل قبایل وو. زه فکر کوم سپیلن دغه مورچل نه هغه مدني یا هغه سیوالای زاره کتونه سي، په کوارډ کې دي، په بنو کې دي، په ډیره اسماعیل خان کې دي، په مردان کې دي، یا په دغه سیمه کې دي، هغه سیوالای زاره کتونه باندې باید پانګونه وشي، هغه ته په درنه سترګه وکتل شي او هغه لومړی مورچه د تروریزم پر ضد باندې که چیرې غواړي چې سنترال ایشیا او جنوبي ایشیا کې یو مدنی حالت رامنځته شي استقرار. ډیره مننه. سلامت اوسئ درې واړه مېلمنو څخه مننه کوم. د بحث موضوع مو پی ټی ایم پرون په پیښور کې هم جلسه درلوده. لوال ته بیا همغه د پخوا په څیر شدید اعتراضات او د پاکستان پر ریاست باندې شدید نیوکې چې د پښتنو حقونو او د پښتنو د حقونو طرفولو ته دوام ورکړی دی، پښتانه را ځپل کېږي او له هر اړخه، هغه که فرهنګي اړخه وي، هغه که بشري اړخه وي، او هغه که د نورو حقونو له اړخه وي، د پی ټی ایم مبارزه دوامداره شوې او لا به دوامداره کېږي. هلته پی ټی ایم ته مذاکرات وړاندیز شوی دی او یا هم پښتنو ته په عموم کې د مذاکرات وړاندیز پنجاب ریاست کړی، هغه څه چې ډیری پښتانه د پی ټی ایم په ګډون په دې باور دي چې دا یوازې د پاکستان د ریاست یوه دوکه ده چې وخت ضایع کوي او د پښتنو دغسې د ویښتابه حرکتونه تضعیفوي. په دې هکله مېلمنو بحث وکړ. تر ټولو اساسي مسله همدا وله چې د پی ټی ایم تر ټولو ستره لاسته راوړنه دا ده، د پاکستان تر ټولو هغه لوی منفي ابزار یا وسیله د هغوی له لاسه اخیستې ده، هغه چې دوی تل د سیمې او د ګاونډیو او د پښتنو پر وړاندې کاروله، هغه ترهګري او د افراطیت ذهنیت دی. پی ټی ایم په دې کې تر ډېره بریده بریالی شوی دی چې د پښتنو په سیمو کې د افراطیت هغه ذهنیت چې پنجاب به کره هغه له منځه یوسي. تر بیا مو پاک کلامه.